أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لما خدلت تقريبا سكم صورة كم دو مياشتي في ردو شو ومحكم كيري پا چار سادا كي آغا سرکل كي كيري من خوخ پل آغا تاگو دو افسرانو دا حکم مطابق كيري لكا کاروائي کرده وي او سم كيري کم تارگت كيرا تا افسرانو اوالا کرده ده اگر زمانگا ڈی آئی جی سے یا ڈی پی او سے چکم کم کھارا والا کڑے دے آگے کی مخبل دا کڑے دے خاص کر آگے کی گرے ارچن چی زمانگ کی رے لکا دا بندنی تانے بونڈری دا پا آگے کی گرے چرس پوروج باندی چرس یا منشیات ار قسم جو آپ پوروجو سر دا پوڑرو آئی سو دا اللہ پا فضل سر چرے لکا غلیوی والا عمرہ سر پا آگے سر سر چرے مونگ داغی خلاف کاروائی کردی دی پاگی که منگ باقیده کردی آغا خلکم من تاکی دا اللہ فضل دی گواری و خوش علم دی چیرا لکه داغی خلاف کانونی که تقاضی برابر شو توڑ چردی سجیرون تلال سو تختی لو چا توبی ویستی داغا شاندل تا چردی لکه پا داغی که پلانگر سرخواه که چند چردی پلو جوال دا تنگی علاقه را ناغا ام داسی وا چه دپکتی و چاگی تا بچری لکه منگوی چرا دمون ندا او آغا ممن زلی باوی چرا آغی لیوالی چی دا منگ سرا ندا نخب برپور داغی نکری آغی فیدا استا او برپور طریقی سر آغی اخپل منشیاتو کار کهو چه چطا با نمیلاوی دا پلو جوال تا بدلو ور سرا بچری یکین و ساتا یکین چی دا منگ پخپل لیدی لیدی چی لکه پشکره که آغا منشیات بم پراتو پیسی بم پرتیوی لکه سنگ چی سر دکانداری کهی او آغا منگ دا اللہ پا فضل سر ایسی چو سیب سر داغو پاگی که کری لکه تلی و پاگی بانی منگ پلی کاروائی کردی دی او باقی دا و کسان نیولی دی او دا اللہ پا فضل بانی بلا جیل کی پراتی دی نورم کری لکه دلتا کی سورا پوری منڈی تردی دی تا افسوس خبر دلتا کی دارا چی دادا که کچری روغی صفالی یا خوابت کی گی نچکم مشرانو دلتا زمانتو ناغستی دی نو دیر پاپسوس سرائم اکثر اگر جوڑا دے سڑی سکے چی پا زمانت تیام لاش شوی رہی ہے تی زمانت خوڑے لے دے یا تی زبات کردے دے وچ پنا کا نو دلتا کی دیر خبر داری چی دا دیر پس پندہ غریبانان خلق دے یا ٹرسو کی پیو سڑی باندے نو کم از کم که یا جرگی والا داکار کئی دے جرگی دیر لوی نم دے نو تبر آگا یا زمانت اخری یا باتی گاڑی اخری یا باتی پیسی اخری خو یکی نو ساتا دے جرگی ریٹے کی دیر غٹ نقصان رسائے نو زه دا وایم چې لکه دا سیمه کوئ دا خلک غریبانان دی او جرګه تصفیه کوي ته خو سره فیصله څه کوې فیصله خو دې وله پتندر دې ولګیا خو دې وله کړې کړې نه ده خو ضمانتونه دې هغه تاسو قبضه کړي دي موږ سره څو کیسونه څو داسې دغه چلیږي څوکې مونږ ډی پی او سې په حکم باندې مونږ پرچې پکې ورکړې چې لکه دا کار دا خلک به په څه طریقه باندې کړي لکه د دیشي نه وړي چلا که اوشاره دیده ای چلا که زتاله پیسه لکو ما زمانت را سردو رکی دا پیسه لوله مونی که بیا زمانت پسیا زیرا زی اکثر ایوی خوریتی که گاڑی دو که پیسی ری آغتی چلی چپکی نو مهربانی داو که چی دلتا که دا مونطور دا داوائی چی رزق دا لالاس کری رزق حیلائی دی نو کچری چا سر پرده کبزی ری کچری چا سر سوک حرام خوری کسوک کری حرام کی یا کبزه کی یا سود کی یا منشیات کی دی دیشی دا وڑه ترکه می پوره مرگ را روان دی یکی نو ساتا یا مخ یا روز تو را روان دی او الله گواری تی چا لگتی تا سوچو که ستا پلار سکار کهو ستا نیکه سکار کهو تا سکار کهی دا غصه پوزیشن و ستا را پلار سا پوزیشن دی و ستا سا پوزیشن دی ستا پا دی بچی بستانه چره ستا نم الله خو وقتی ری او کتا داوی که زبا چو لگتم نعوذ بالله ترزان الله مجوڑا وا رزق اللہ ورکی تردان اللہ مجھوڑا و تر اخپل زان غم کوا بچو سر صرف او صرف دیل اٹھیم ورکا چیرا ماحول باندی پکم ماحول ناستا پاستا کئی چپا ناکار ماحول کی نی پاسی نا تا زمان انسانیت تیر دن انسان بچے جوڑ کا چی دے غل جوڑ نشی دے سودمار جوڑ نشی دے کبزہ گروپ جوڑ نشی دے کارلیپٹر جوڑ نشی دے ناکار سڑے جوڑ نشی دی بچو لگ کرے لکٹے مور کئے دا موبائل نے لگ اسا تا ماحول کرے ماسخوتان کا دینا وقت راضی ہے کن اسا تا را چر گڑیر معمولی زنا معمولی داغ کی راضی
هغه دې چې بچي باري یقین ساته کړي لکه چې بچي وزر د لاندې کړي نه نه کیني نو دې بچو د داسې په پړې ماچوي چې ماسپتر نه وخت پوري ګرځي نو خدای مکه کده ته تاور لري پریخي څوک د نغلاو نه کی کده نه وخت راځي څوک د نقصان نه رسي کده نه وخت راځي دې سکی یتا یا بلړو کی یا ببل سکی یا ببل سکی یا بتاش کی یا بنور کړي په غلط ماحول کې نه پاسي نو لګ په بچو واچو ساته بچو ته وایي چې بھائی به وخت براځي په جمعات کې که په خپل ته جمعات ته ځي خو بچي زیری به مالی کړه ته جمعات ته ولینې راغلي او د افسوس خبره ده ته په خپل جمعات ته نه بچي به زه ته پوښتنه کوي لوکوټي د بچو باندې لګ واچ او په دې بچو سره لګ کړي لکه مینه وکړي الله دې موږ د بچو د غمو ساتي کې نه سبا به مدک کوي چې په بیا به په عدالتونو په دفتر وګرځي دک د عدالت کې د سور راځي اکثر وی بچے میں نافرمان دے نافرمان خودے خود تا تے نافرمان جوکڑے دے کتا دی بچی لٹے مورکڑے وے تا تے انسان جوکڑے وہ لے بدا سیو نو بچو لکٹے مورکے بل خاص کر چرے دا سکول بچی دی یادا سے نورا لکان نو دا جنکو دا کالج یا دا سکول نخوا کی دا ادھر دل مکوے دا ٹوڑی زمون بچے ری دا زمون خواہی نمائن دی ری تاکہ دا غزے ادھرے گی نو دا غزے کم از کم تالا بزمیر جو اجازت در نکی نو د مشرانو دا ډیوټي د چاته د کی چاته وای چې نه کوي او کچری نه دی بیا هم دغه کوي نو پلار ته ولا یادغه ته ولا وایا چې را پاغي باندې د خلاف شکایت یا پولیس ته کړي لکه کمپلینټ مون پخپل هم دا ایس چوغان صاحبانو ته ډی پی او سی حکم کړی دی چې لکه کم دی کې د سکول د جنکو کالج یا سکول دی ولته کومه لکان ولاړي نو دی بل لکه بالکل نه پرېږدی او د دې خلاف به قانوني تقاضي برابر وي بیا به ول پلاران مراواړی دا غینا علاوه ون ویلینګ نن سبا نو ون ویلینګ اوم بچی چې زین ار چاته دا پکاره چې خپل بچونه کړي د موټر سایکل نه لګ کړي لکه اوسه تیا وته وي چې په کلار په ګرځا او وای پیر خو تاسو ته ما مخکې ویلې دي چې دا یو لعنت ته ککم سړی و چې زما په واده کې کړه شو ابل ردل تکي جنگ روان دي اوس مو خو چې یو سړی له نوټس ورکړي چې په دې رکه ډزو نه کا په وجره کې ډزو مکه په لار باندې زی په لار لګ کړي ته ما چر وباسي کته جنگ و درې ته جنگ تلاشه کې ویره دا بیزتی کیږي دا نماشری کې لکه دا خو غلط کار دی چې جنگ یو درولې دي نو که جنگ ما و نه دراو اکه چل په روانه کې غيو کارو کو په روانه کې غړز وکړي او معصومي کې لکه شهید کو وی وشتو نو لکه سکه له شو کا غړز وکړي د ټول عمر د پاره هغه مور پر لغه مکتو نو دا نن پاغه د سباله په پتام راځي نو کم از کم د لړزونه اجتناب وکړي کته زر بیٹه کاټوسوالو ځای یو جوڑا تھی نہ جوڑے گی نہ ددی نے لکوٹی پرے چکے